بسم الله الرحمن الرحیم زه د خپل طرف نه د خپل د کلی د ملګرو طرف نه د تنظیم د طرف نه ملک صاحب ته زرشاد خان ته بیبروس ته نور چې څوره میلمانه راغلي دي هغوی ټولو ته راغلی وم او ټولو ملګرو ته په جمع السلام علیکم ملک صاحب دا پروګرام لږ داسې شو چې لاول خو پرون ورځ نو مونږ ټولو ملګرو به مشوره کړې وه نن 5 بجې ټیم وو نو مونږ سره به کمیټې والا شرکت کولو نورو ټولو ملګرو به شرکت کوو مشرانو خو هغه ټیم لږ داسې شو نو ایمرجنسی پروګرام دی دا چې سورې دي دا زمونږ د تنظیم ملګري دي چې په موقع هر ټیم ولاړي نو ټیم شارټ دی ستاسو ټولو ملګرو ته پته ده او د سوشل میډیا په وساطت سره زه خپل کلي ته 1848 ته پاکستان ته یو میسج ورکوم دا نن چې د کوم روډ افتتاح وشوله په دې روډ باندې ملک صاحب ډیلی 1200-1500 ماشومان چې په هغې کې هلکان او جینکۍ ځي راځي او الحمدلله په کلي کې به داسې یو کور نه وي چې د هغې به یو دوه درې ماشومان خامخا په دې لاره روزانه ځي راځي نو چې ځینو ملګرو چې به خبره کوله د دې روډ خبره به کېده نو زمونږ دا سیاسي ملګري دي دوی به خنداګانې کولې هغوی به لکه لاول نه دا خبره کوله چې دا کوم روډ جوړ شوی د کلي ده نو دا ایف ډبلیو پلانکې کړل پلانکې نن زه هغوی له یو میسج ورکوم مونږ تنظیم ملګرو به دوی ته وي چې انشاءالله دا روډ به کوو خامخا به یې کوو او د خپلو مشرانو په وساطت سره به یې کوو نن الحمدلله د هغې روډ باقاعده افتتاح وشوله دې نه علاوه دوه درې غټ پروجیکټونه نور هم شوي او خاص کر زه به د تریډن د پروجیکټ د ناټې خبره وکړمه چې د هغې کوم پروجیکټ دی هغه د سی ایم لیول پروجیکټ دی الحمدلله کم و بیش 100 ایکر ځمکه به د هغې سره الحمدلله الحمدلله چې هغه به نیری شي هغه هم زمالک بقایا ستاسو چې د کلي نه را درنه کېږئ نو ستاسو ته به ښکاري دا 11000 لین چې کوم دی نو زمونږ مشران هم دا وایي دې مشران هم تک پته ده مشران ناست دي چې دا د 60-70 سالونه دا مسله ده او په دې کې جاني خو خطره وه او مالي څومره نقصان شوی د دې کلي د ټول ضلع مردان ته پته ده هغه هم زمونږ وفاقي منسټر علي محمد خان صاحب او زمونږ مشر ایم پی ایس ملک شوکت په وساطت سره تاسو چې کلي ته را درنه شي نو الحمدلله هغه کار هم شو او شفټ یې هم خبرې ډېرې دې کولو خو زه یو بیره بیا د دې ټولو ملګرو د ملک صاحب د زرشاد د خورشید صدر ابيبروس ټولو ملګرو چې زما د کلي کوم ملګري راغلي د دې ټولو شکریا ادا کوم چې دومره شارټ مختصر میسج باندې ځکه چې سویل ما ته په یو بجه میسج وکړو د 5 پروګرام 3 ته شو او په 2 غنټو کې دنه دنه الحمدلله دا ټول رالی زه ستاسو ټولو شکریا ادا کوم د ټولو او د ملک صاحب دوباره شکریا ادا کوم او انشاءالله دا یقین او تمه لرئ که خیر